افغان ابدالیانو له سریلانکا الف څخه ماتې وخوړه. افغان الف په دغې لوبه کې ټاس وګټه او توپوهنه یې غوره کړه. افغان ابدالیانو د توپوهنې په اول، دویم او دریم اورونو کې یو وکټ آوټ کېده، تر څو لوبډلمشر درویش رسولي راووت او د 155 منډو له زبردست انینګ وروسته یې هدف 249 منډو ته لوړ کړ. سریلانکا الف لوبډلې د افغان ابدالیانو 8 لوبغاړي آوټ کړي وو چې دلشن مدوشنکا په کې له نورو ډېرې 4 وکټې اخیستې وې. مدوشنکا په ټاکلو 10 اورونو کې 30 منډې ورکړې وې او 4 لوبغاړي آوټ کړي ول. مقابل کې سریلانکا الف لوبډلې دغه هدف ته په 1.3 اورونو کې ځان ورسوه او لوبه یې وګټله. د سریلانکا په انینګ کې هم لوبډلمشر سمره وکرامه له نورو ډېرې 129 منډې جوړې کړې. د په انینګ کې 2 شپږیزې او 14 څلوریزې شاملې وې. دغه د درې اړخیزه سیریز دویمه لوبه وه چې افغان ابدالیانو سریلانکا الف لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. ټاکل شوي چې دغه روان سیریز دریمه لوبه د افغان ابدالیانو او آیرلینډ الف ترمنځ په روان 19 تاریخ د پنجشنبې په ورځ ترسره شي.